وبخه تم داسې هوښیاره نه یې وبخه تم داسې هوښیاره نه یې په یارۍ نه پوهېږې یاره نه یې لکه دنیا لکه خوښي داسې یې لکه دنیا لکه خوښي داسې یې د هر چا یې زموږ لپاره نه یې او زه چې د زړه غوټې راسپړم درته زه چې د زړه غوټې راسپړم درته ته بیا په دې وخت کې وزګاره نه یې او د ځوانۍ ګل په اوربل نه پرېږدې د ځوانۍ ګل په اوربل نه پرېږدې که رسېدلې تر بهاره نه یې دومره پخې توبې نو ولې باسې دومره پخې توبې نو ولې باسې ته خو لا دومره ګناهګاره نه یې او د جانان وخت منیسه لنډ ووایه د جانان وخت منیسه لنډ ووایه تیاره یې او که تیاره نه یې د جانان وخت منیسه لنډ ووایه تیاره یې او که تیاره نه یې ټولو حاضرینو ته سلامونه نیکې هیلې او درنښت خوښ یم چې له تاسې سره په داسې یوه غونډه کې یم چې د هغه د ملي پانګوالو او د شتمنو د هڅونې په اړه ده ما قصداً غوښتل چې د غونډې دغه سطر لږ مات غوندې کم او یو څه شوخي پکې وکړم چې دا موضوع بیخي په یو ځای باندې ولاړی بیا خوند نه کوي نو یو دوه دانې غزلونه نور لرم په یو خو د مونږه کار نه کېږي که تاسې اجازه یي مولوي صاحب اجازه ده شپې ورځې تېروو په خوشحالۍ افغانستان کې شپې ورځې تېروو په خوشحالۍ افغانستان کې ایله چې خوند را پرېښود زندګۍ افغانستان کې زل ختم دی توپان خپلې وروستۍ سلګۍ وهلي زل ختم دی توپان خپلې وروستۍ سلګۍ وهلي له ورېځو راوتلې ده سپوږمۍ افغانستان کې او اوس وار د افغانانو دی اوس واک هم زموږ خپل دی اوس وار د افغانانو دی اوس واک هم زموږ خپل دی له پښو نه غورځېدلې ده نړۍ افغانستان کې او ته څوک یې چې زموږ په ازادۍ کې راغږېږي سعید صاحب ته څوک یې چې زموږ په ازادۍ کې راغږېږي ستا څه کار دی زموږ په خپلواکۍ افغانستان کې او پړونه د حیا او د عزت په سر کړی پړونه د حیا او د عزت په سر کړی درنه ده او ویاړمنه ده نجلۍ افغانستان کې او پوهېږم تا په دې دی اور اخیستی او سوځېږي پوهېږم تا په دې دی اور اخیستی او سوځېږي چې واک ته رسېدلې ده پګړۍ افغانستان کې او ته څوک لرې راوخوښیه یو د ننګ پړونی ته څوک لرې راوخوښیه یو د ننګ پړونی نازو وه زرغونه وه ملالۍ افغانستان کې او تعلیم په نر او ښځه فرض کوو درته جانانه تعلیم په نر او ښځه فرض کوو درته جانانه میدان به وي د پوهې د سیالۍ افغانستان کې تا ماته کړه وعده لکه بنګړی لکه منګی تا ماته کړه وعده لکه بنګړی لکه منګی ټوک ټوک دی که زما غریب زړګی لکه منګی او دا څه کړي لیونۍ په پښتنو کې محبت دا څه کړي لیونۍ په پښتنو کې محبت په سر دې را اخیستی دی مرګی لکه منګی او ای دنګې ړنګې بنګې غنم رنګې چې یو ځل ای دنګې ړنګې بنګې غنم رنګې چې یو ځل په څنګ کې دې نیولی وای سړی لکه منګی او که ستا د ملهمي لاسونو لمس مې کړو خپل که ستا د ملهمي لاسونو لمس مې کړو خپل اوږه باندې بګدم درته تندی لکه منګی او له ډېرې مودې وروسته مې یو ځای کې ولیده له ډېرې مودې وروسته مې یو ځای کې ولیده په غېږه کې پورته که بچی لکه منګی او نازک وي او پام ډېر ورته پکار وي عباسي نازک وي او پام ډېر ورته پکار وي عباسي د مینې په کارونو کې هر شی لکه منګی له پاملرنې مو یوه نړۍ